இல்ல மூங்க பல மாணிக்க டாக்டரான்ஸ்தே கிரண் டாக்டர் வரது அகாச்சி மாகாம் டோல் டாக்டரான் சுட்டிசி தகா தஸ்பே டியூட்டி சாலுஷி தஸ்பேம் பலாஸ்கி கிரண் டாக்டர் அகந்தா துர்பின் பகவத் கேல கோடை நந்ததன் தன் அவதா தசிட்டஸ்கோப் சோல கை கணத்தா சுதே டாக்டர் தங்க तो पैमाने वे दुम रसात के दब मालूम कर जे दनन सबला दा पति सतंदर में दाच कई खान पूरी कई स्ता दिमाग के दा चोल गुआड़ी चे मा दूरबीन पे ओला गोलो औ दास जबम रउवी स्तपे जबराव बासा दास बे स्तर गम वाला दसी की उस तो पदी से पई के फारसी चस्तर के दसे के वे गो लाबाज डॉक्टर दा खजा वाला रागले वन आगे خزے تیوالے چھے ٹٹی کے خون کڑے دی آگے وہی ڈاکٹر صاحب کو ماں پر ٹٹائی کے خون نے دی وہ بیڑی غرچی ٹٹی کے خون کڑے دی آگا پختانہ دا پوچھو چھے گنی پر ٹٹائی کے دی سڑے مڑ کڑے دی خون کول کو سڑی تا ہوئی ٹٹی کے خون کڑے دی اگر نوک ماں پر ٹٹائی کے خون نے دے کڑے آگا رکھ شاہ سنگا ایک گن لیا ہے مریض دی گلتے نہیں سمجھ دی بیار آنا نیستا نو محکارا کوا موقوف نہیں یو لارشی بلبرا جی بلراشی بلبرا جی یو ملایا خود بھی بمڑ کرے استا سو گور ہر طرف نہ ملیاں چگار دے ملیاں خدا سیم دی کہ نا غریبان کمزوری دی پیسو تن شیٹنگ گے دے لس ذرا روپئے مدرسے تا چوار اڑے اگلا سوچت کیا اللہ تخت و بخت برقرار لگے خدایا خدایا تے ڈیر ڈیر غٹ غٹ کے خزلے خیر کے لڑے خی مست کے جب دے سرک دے سے غرمشتے کے دا منگا ورتا دعا کو دا خزو تا منگ بی بیانے وایو دا چکم بربندی گرزی دا بی بیانی دی بی بیانی زمونگ پالا ککی او معزد او شریف او دا شل روپو بے دا کوکینو پاندو نا دا شپے خزی تا وڑل او دا کوکینو پان بے چی وروا چولو بے بے او نرے گندی لگے دا بلی بلا ورتا وا چولو سری تی غس کڑے ہو باجا بے رواغستا ٹولش پا بد باجا غگولا و خزا بور تا گڑے دلا چیت سواق کی خدای رونی ہو نمال را گئے والا رزی دعا کوا دعا کوا ما اللہ دی نورم بنیاد ہو خدای دی تبا و برباد خدای دی بیڑا غر کا کر کزر ڈیپٹی کمیشنر تزم ستاسو خلکو کارو نہیں کنی واللہ کے پکال کم ورشو کتانی پولیس تا تاسو مردار یئی پلیت یئی چرتے پر اشکو کی رانی ولی یئی چرتے سیب بیلے سن رانی ولی یئی چرتے یو خزر آلے وی ملا سے نا پولستے خدا ورک کی مال والے پہل زوئی میں چرتے یو گوٹ شراب سکلیو خستا وی نیو نزا پولیس سرا کلین دین و تعلق ساتما تاسو دا پارے ساتما تاسو ٹول مردار یئی چار سوس کئی او مال را منڈ کے جی پولیس منی سی زاتانے دار غریب تا ٹیلی فونو کم چی جی دا فقیری بوٹے اسکلے دے او خاندم را او خاندم ورتا بس پر اخلاسم کم تاسو دا پارا زارا او راز ستاسو دا لاسا پر اوپائے کے دول سنی گنانگارے گا ستاسو پسر بز دو زخت ازم تاسو یہی ٹول مردار کنا چانا خزا تختی دلی را منڈا کئی دا چا لور چا بوتلی را منڈا کئی دا چا زوئی چا غواکڑی را منڈا کئی چا ڈمے گڑوائے ڈمے او پولیس سے در نونی سے را منڈا کئی اے ہے جی خادی وکا لگی را دا کئی آغم پمخ لانت واچو ما آغا شپارسم زستا پولیس تکو تاسو دلاس بجلیگر مولا و پرمٹ بجلیگر مولا چے دا پرمٹ و شوقی وے نن بپ یونیورسٹے کے اسے دے وزیر بے خجیر بھوے نن بمام در طویلے کے رنو آرام سرکے نہیں اسلام آغاز دیر زیر بکے گی تا سو گو رہے
په دې ریډیو کې میلاد شریف کوي د جمعې په شپه کوي میلاد چې ناتوانانې پکې راغوښتي او صاحبه پکې مقررین مې خو چې میلاد شریف ختم شي وای اوس د تازه ګل نه دبلې او سرنا واورئ دیخوا وګورئ غلړه کې خیال کوي چې دا اسلام اسلام چغې شپږ کاله وشو چې لګېدلی دي راته ښکاري چې اسلام دغې ته وایي چې دوزخ موزخ نه یې انجیا دبکا شپکا ی هلکه اخلا تا کړې وا نه جی دا کچارانی ټنګ ټنګ کیړی تا پټې کړې وې نه جی تو بس تغفر دا کچارانی ټنګ ټنګ دیخوا وګوره پولیس غریب چاپه واچولا ښځه او سړی ونیوه په یو بله خانه کې چې ونیوه بویت له عدالت کې پیش کړه څنګه چل شوی دی جی خیر خیریت څه زور زیات دی وای نه جی پر ازا سلا نه نه ګوره څه بوی نه جی ښځې نه تپوس ښځې څنګه چل دی بس دا زما خوښ دی دا راضي بس وای ښځې دې له قانون کې څه سزا نشته اچھا سبا روزی داسې تاڼې سره چې تیریږي برې تې تاوئ مونږ خو چې تاڼې سره تیریږم آیات کرسی په ځان چوپ کړو چې یا الله خیر پېښ کړي آ داسې برې تې تاوئ چې څه دی وکړه چې بودې تله بیا درته ګرځم جوارګرو پسې منډې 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 ړې پړه کوچوي چړای ولی بوتلی نه چې بیا سبا خلاصي بیا ورته برې تې تاوئ چې خان څنګه چل دی خان ډکې خیال کوي چې دا څه په شرمېدلی ملک تاړې دارې ما خدای راستي کا دا دنیا څوک په بلاړې چې ورته غږ بیا ونه دی وی چې د مولیانو څه کار دی سملو تتل دا مولا په کې لا چا کړي نو د تاوا چې د ګډې زوی ته په کې لا چا کړي ته چا کړي دا دولت در نه لري کوم تا او خر کې څه فرق دی یعنی ته په پیسو غاویرې ما سره دولت نشتا سینا کې مې قران او حدیث پروت دی زه په کې لا چا کړي او ته د ټول د غلو ډکه ته په کې چا نه کړي بیا دیڑون شوی قوم اخپل حشر پاگا دفترو کی قتلے ہو قتلے مو ما بت لیدائی پا مان روڈ بزا تیرے دم نا دفتر مخیطا بدا شیخان والا درخواست میدا سلاس کے نا پولیس والا برتل او شیخا سچل دے وزیر صاحب دے شیخ با منڈا کرا حالکا والی شیخ منڈی والی مال چل چل سے وی پولیس میں نیسی مال والی مال درخواست میں راوڑے ہو بیا داسې چل در سره کیږي کنه نو د الیکشن په وخت کې دا اډو کینډیډیټان د کندو خزو غوندې په کوڅو کې ګرځي او چې الیکشن تیر شي او وزیر شي بیا ته ناوې جوړ شي بیا مخ چاته نه کوي بیا زمونږ نیشنل والا بزرگان چې دي وایي وروڼو اسلام خو به کیږي خدا د پښتنو حق غواړي که نه غواړي غواړي که نه غواړي نو تاسو خو هغه د دغه وروڼه چانا قبر کی ملیکو تی تپو سکرو من ربو کا اغورتا ہے غلیت سر رب رب کے یو قپ مڑای بنی وگی ہے ما تا سکو آگا سیدو نئی نو جاوی دا پختانو حق وارے او کلی وارے نو پس مور بیالو تا سو وا آگا دے وای اگا سطورا لے رہو سیبا پدے پی خور کے یو در سلور کس دی چې پاغي ما نامي خي چې دا لوانای غوا دی پای پکې نشته په ډول ځان خرڅي درغاړي بوزي ملا بدل او ټکل او چې تعالی خان درغاړي وزي دا او ته خوشحال شه درې ورځې خزا وای روټای غره نه خان مملا ټپولې املا د لډې لا ټپولې کور دې د مردین جمعات شا ملای دل اڈیل ٹپولی دا چی خر خوئی خو چی بارم اڑیسی او کنا و بے ہودا قوما پس پوئی گن کنا ملای دل اڈیل ندہ ٹپولی چی تز ما دیر خواخی گینے لکا یو ملا تمیمی جالکا خبر آورا دا جنازہ دی چی اکڑا دا دا خوڑیر لویا رامی ہوں ما تیلا را میونو ما دک مرا سی پاو دس کے جنازہ کرے تاسو پا ما دک مرا سی پاو دس کے جنازہ کرے دا خو لسو لوٹے دا جیبا ہوئیستوے زمونگ دیسا را کارو دا دد پیل پا خدای کورا مران کا ورن ملان خانشنو تاس بے وح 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 ملان خانشنو وح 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 او دا چا چی ملیم خانشون
داغ خلق وی لکه غا پیپت آباد که چه ولار ده خدای ده آغا کامیاب کی دیره مذب او کی زکا چه نده سڑو نه پورا شو نده خزو نه پورا شو اوز خبره ده اجراغان و رالا دیخوا او گره ما تا او گره یعنی منگا پا داس دلم ملکی اسیگو چه پا حکومت که دام اجازت شتا چه اجرالم ٹکٹ ملاوی دیش منگ پا داس ملکی اسی منگا پا اریپور جیل کیو نو جلیا خان دی خدایو بخی دی باچا خان خورایو آمونگ سرا جیل کیو ستاسو دی سواب ہے دو دری بارک اما سراو پسند 73 کے حبیا میں یو منکتو چه مردی کجوندی دی خدای خب نو یو سراو پا جیل کیوی ویچه مالانا سیب زچه دا جیل نوزم نو پا پاکستان که بناو سیگم پا پتی که با کوتا جوڑم پا که باو سیگم نو جلیا خان ما پا سراغ ویراشا کنا داوی داسی دا حکومت تی چه دا دا خدای قم قلیم جیل تراوسته دا یعنی دا تا پتی دا پاکستان نبارخ کاری نو مونگ پا داسی دا لمل کیو زیگو چی اجراتم اجازت دا منبرای ملاو شوه ده اجرام الیکشن لڑاو لیش دا بتاس تا پی خور خار کی بیرون کچره گیت اشرف روڈ سره فخیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 دا اوز دا لاتین زمانه دا خدای مرک کا چه ورک شی چر تا قلم در کشتا کا نیشتا دا دا لاتین زمانه دا دا خود راڈ زمانه دا دا خود بلپونو زمانه دا دا خود فلش زمانه دا تب امغا سی پٹی کی پڑیران غل کے دل خود دا ولار زان لغل خانی دا ناست زان لئی دا پروت زان لئی دا دی کور کی راشا چه در تو خیم بیده بی دی مافی اس خلیل ارالا دا دی پا کور کی پا ٹٹائی کی دو قسما دو بو پریشری لگی دلی دی دو قسما یو قسم داده چی اغا او دسماته او که نو پاغی که با اوبرا چالوشی نو دا زیبا در تا پخپل او وینزی تا بلاس نوروڑی دویم قسم داده چی آبا بیا بند که نو هوا با چالوشی بیا بیا در تا او چکی نستا دا خانه خودی پا باد او چیگی او مونگ با مغا سی پا پتو کی کانی زان پوری مگو شریف پا پاکستان کی اغا چا توائی چی اغا اول نمبر بدماشی شرابی وی زناکار وی خز او لونه بربندی گرزی او شاملات وی نن اغا خلقو تا معززین او شریفان ویلش تو ما چیو دا پٹکی والا یا پرتگ والا یا دا لوی کمیس داوی شیخان میخان مونگ سرال تکلی کی یو دیوی دا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان ارباپان مرباپان دا چی تاسو خیال لاغی تاسو دا لکانو کمیسم دیده که تنگی دیده الگه دا دیده که دیوالی تنگ کرده ویچی دا رستو دا خانه میخکاری و دا سه شرمیدلی بلکی اسیگو او دا سه شرمیدلی قوم ده نو ما تاو گوره زپا دی ملک دا سه نظام غوارم دا سه نظام چه آده روکم چه کم نئی دا چا گیر اکل اکا سر بطی غصوم کم نئی کم الکل دا خزو غنده ویخت جوڑ که نئی مردارم او دا الک با دا زان تماشو خزا که چا بار بر بند پا سرکولی دا چا وینی سی یو وی تختو چی یو خزا پا چاو تختو کرانا خزا بار رو تا دا مخ می تور کئی رو بزی پیمانی وای اوز خو خزی میرے لہو دب روتی چی دی لپسٹک کڑی او سیبا سچل دے بٹوائم لا پلا تا سو خزا لا بٹوائم اغسطی
زمون خزی بٹوی گردی دا چل پختو مو آئے لنگونا او آئے دا شرمی دل ملک و شرمی دل قوم دے من خدا سی بقاہ رکھتے ہوں کنا چه دیری للار شم چه سپیره مڑی چه دا شیخ میخ مڑی نو آمان دا رسول بی بی دعا کوئی گرمی دا او چه غوڑی او سر بی خلوانه سخوندری کل آیات کرسی باندی لوٹی دم او سپیگ موتی کل سورت یاسین شروع کل پکی دا شیخان آوازو کی نه صفه کئی الکا سپونا اوش مارے گیرا دے کلا شخ گلے اترے گا کور دے اوران شکان کور دے دمیر دین جماعت شخ گلے اترے گا نہ کئی کم سے نرال عزیزانو عرصہ تٹنگے دا آسان دی اور دی تٹنگے دا گران دی دا گوتے لگے دسی کئی تولو کئی تولو ہو گئے دی تٹنگے دا تٹنگے دگ تیرے جمیش پباندے دشپے تر دولس یوے بجے پورے دی قوم وی سی آر نہ کتلیو بلو پرنٹ نے کتلیو ہا زمانہ مم ناغستا دشپے بلو پرنٹ نو وی سی آر نو تناست ہوئے نو پسلور بجی ہو گلچ در کو چے گلچ دلا در کو نو ہر سڑی دا کٹ نہ ٹوک کو اغا رامیان چه پا عمر که دا اللہ نم نالی اغوی باندیم بی اختیار خدا اخپلا نام واغستا واغستا کنا پا عمر که دا جماعت که نگوره دا اللہ نم پوری بٹو که امس خرے گئی آئیم پا سلور بجی را پاسول اغا پلی تی خزے چه دشپے پا یو بجد سن امانت لے اغا می مولی دی چه میدان تروتے ماتا وی مولی صاحب کے برسی یا اللہ خیر یا اللہ لڑکے میں خیال کولو چھ خال میں دا کنڈے پا مخولید خال میں دا کنڈے پا مخولید جو نہ دے خوارشی چھ ڈیر نگ دی خالونا نن میں آگا پلی تیا و مردار امدم کور مخیتا پا میدان کے آگا پا یا اللہ خیر باندی اولی دے بے اختیار ہے دربان اخفلہ نام واقس تکنا بیا در تخپل زور و خود قوت در تاو خود طاقت در تاو خود گڑے دائی در تاو خود چاہتا سو چاہتا گڑے دائی راشی مادر باندے کوٹا ہو گرزولا اس خود آگا تا بچ کی تا دے خلاص کی نبیا دے ملکم دمرا مبارک دے جے درے سلور سو کورونا گرزی دلی دنو بین الاقوام تحفی لگلو چالا کمبلے او خیمے رو لے گئی منگ سر خوز نشتا تا سر سزکا نشتا چار ستا سونا نفال تکی آر ستا سونا نفال تکی نن ستادا ملک کے وزیرانو بنگلے او گورا چی یو وزیر یو بنگلے تزی لستلک روپائی داغا پا ڈیکوریشن باندے لگی فرنیشور تکی سوفے نوے کردے نوے پلانے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے با پکے بوتے ہو گورا دے دوانو بوتی نہیں دا زمان دے صوبے گورنل چے ہو گورے دے نزدین اولٹائے بدر تول چیچڑے چیچڑے دے او دے کشر لالا بچ سوائے منا خدا نور را کے ہو گورا دے چا پوزی پیتی دی دے چا سرونا چیتی سب یو دے پنجاب دے اگا چے پکے ہو خائن وائن آوائیں چھے پکے ہو خید آوائیں بوتتا ہو گو رہا دا سن وزیرالا چھے ہو گو رہے تب آوائیں چھے اسے پیٹار کے خواہ پاڑو دے بین کے غگے بل یارا کپ پاڑو دے کے فرقی وائیں پہ ایمان بوتتے دا پاڑو دے اعلان کرے ہو چھے شریعت آڈی ننس کھو دو اہلے چھے زلو اندے شراب سکم ملکتاسو کی ایمان اول خود اخپل وزیر لسزا ور کی کر خدا بلوچستان تار پیٹو چی ہو گو رہے واسکٹ ہے غست ہی تب ہوئے چی دے تار کولو پی دیتا دے واسکٹ ورہ غست دا بلوچستان گورنل چی ہو گو رہے تب ہوئے چی دا درے میں ورزی مرے دا خبر نہ رہیستے بیا دا سن گورنل چی ہو گو رہے دا غم دا انگریزی چرخون دے ججور رازوڑن دی
او یو شی دی یو مار دی یو پیر نه طریقه کړې وه نا پیر ورته وی مار ته چې چاته بس وی نه ویلې خچ بس امار به روانو په لاره چې چا به ولیدې چې وی دا خو مار دی په لخته یې وها په کیڑا اولا په کاڼی اولا ټول گنجے پنجے چې سمودا پس هغه پیر ولیدو امار ته ویل دا ولې ویل خو تاره ته ویل چې چاته سوایا مان ویل ظالمه ما درته ویلی چې چاته سوایا ما دا مانا چې څوک چیچا ما اسې خرش پرش خو کوه خلک خو یاره وکنه مونږ دکان ته واوړو یو خان راغلی نو مونږ دکان کې یو پیالی دي هم درې دي او هغوی سلور هلکه شنې چای راوړي چې شنې چای زمونږ علاقې هغه چای والا کوروانی سره پیالی مغه وړې وړې دي او خاوري نه دي آخوری نا پیالای پا که آغت کٹا سری تورا سیده آغل آس کی نیه نا جوا آخو دا کندو آزدتی کنه نا کو پولو نا آغا نیوه نا ستا سیده سکی ما که ریجی گرمی دی لگه سی وینا گرمی چه چه اس کنه ما تیره یرا داده سو که پیالای خودلی ساتا مال چار اولی دینا و مونگ پلا نشو آغاز کنه گرانی دی پیالین گرانی چار اوڑی نی ما ورتا خبر آورا غرور دے خدای معاف کرو غرور او دے چوالا تا من ما اشارہ وکڑا قصدن چ دی پیالے کے دل آورا چ دا در تا پتہ او لگی چ دی پی خور کے دسی خلق مشتا او دسی سپیر مولیان مشتا چ زما دا خانی او نوابی پی او کوڑایم نالی اسلامی نظام پکے دے دیکھو گورائی اسلامی نظام پہ کہہ دے چی چرتا دا بار ملک دا غرا شیتا سوال پیشکش دا جنکو ورتا کوئی دا جنکو کرکٹ میں چا جوڑ کرے دے اے ماما گانو کرکٹ میں چا جوڑ کرے دے جنکو آکی ٹیم چا جوڑ کرے دے دے جنکو عمران تا اپیل دا چا خزو کولو چا ہائی بیارا چا ہائی بیارا چا یو زڑب پودڑا پلارا روانو ماتل ملاسیب لگا خبر ہو رہا مالوانے لے لگا دوا ہو کر عمران خان استعفا ور کر دس کے غنڈس کے بے کولی ما دی کچنے تو گو زڑی تہان کانگ نہ یو ختم تر آ گئے چے بجلی گھر مولا تپ صوبہ سرحد کے او صوبہ سرحد کے بلو پرنٹ جوڑی گی او پختنی جینا کے پکے بربند دہان کانگ ترازی او بیا خلق گوری او چلی گی دا دا ہانگ کانگ نہ ماتا خط راغلے دے تا پوشوے آ خط میں دوی تاو خود معلوم بارک شا دا خطو گو رہی دا بلو پرنٹ سوک جو رہی پا پی خور کی ویڈیو گیمونو دا مشینونو چار روڑا بچیم تباشو دا مور خختک خرسی ویڈیو گیم کتو تا پیسی رہو خختک خرسی دا گا دا سخوزی در دمی زویا زمونگا حکومت غریب پریشان ہو چی دا شیاغان دیو سنیان دی میں رو رہا اس نشتا بلکل خیر خیریت تے دا لکھنوال دی شیاو جلسے تورشا دا دارے جلسے تورشا زمونگ تراشا درے آوازو ندی پکے شیاو جلسے تورشا امام خبر ہو کی آئی جاڑی بنور سے نشتا آل تورشا فلا بزرگ نے آسمان پہ چڑھ کر اللہ میاں سے بات واوا سبحان واوا واوا نور سے نشتا زمون جلسہ کی چراشی نرے تکبیر ابل پہ غٹ تکبیر دل طلبی دا ابل استاد راچے گا کیجے تاج و تخت زندہ باد نور سے نشتا لکھنؤ کے نہ کالا جگڑا شیوا دری کزی پکے مارے ایس نشتا ماوے خپنشے دا ٹولو خلقو تون دے مات معلومی واللہ کرانا نہ خزے روزی بار نرانا تکو کنو گرزے پلارا بتا دا سے ہو گرزے لکہ دا اس چی روانی تاسو دے لکانو تا خیال لے چی پلار روانی یو بیو تا گوئی خلے بے چنگی دی ولی دا گنڈے رو دا غبے لاس کی نی ولی گنڈے رو بمجی میں آقا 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 اپلانیا ہستا خور دست آئے ہستا مور حلکہ دا سوک دے دا ہمیں دیر جانی دوست ہے ہاں دا چا خور و مور چا خرابی ہے خود دلائی نو دا دلائی دوستم دلائی بے غیرتا
ته چې د دله دوست خو ته هم دله یې که نه دا زمونږ قوم دی او دا زمونږ ملک دی هلکه دې سړي ته دې د ښځې کنځل ولې وکړه وایي دا مې دوست دی وایي داسې داسې سړي ته چې ګورې خوله پورې سپی تړلی دی وایي څوک وایي چې څه وکړو او څوک وایي چې څه وخورو د چا د سبزی په دکان سبزی نه خوښېږي چې نن څه پاخه کړو تاسو چې سهار لاړ شئ داسې ګورئ پرون هم دا پخ کړي وو بله ورځ هم دا پخ کړي وو بله ورځ هم دا پخ کړي وو بله ورځ هم دا پخ کړي داسې وایي که نه په دې غضب په ټول اخته یې پرون مې دا ویل ښځې ته پوښتنه کوي نن څه راوړم پالک پالک دې په تندر ولګي کچالا کچالا دې خدای وو الوګان الوګان دې خدای وو نو تا خدای وو نو څه راوړو تا خدای وو دغه بلاګانې چې ستاسو په کورونو کې ناستې دي که تاسو ښه ورځ وکړه که مړو م راشئ په قبر مې متیازې وکړي داسې به د بجلیګر ملا مرمانو کې نن ارامیانو لستنې والو والا بل ملا نه دی پاتې په پېښور کې داستنې نن ټول خسیان شو یو کوچی او د خاري جګړه وه نو دا خاریان خو ډېر چالاک دي اړنګتی بیا کوچي ته واچولو غرب رو بیا غورځول دا کوچی به چې راپاسېدو ویل به ته یو وارې رازک سه ته یو وارې رازک سه اخری به چې بیا راپاسېدو بیا به چړنګېد بیا بیا دا کوچی را غرب والو ویل به ته یو وارې رازک سه ته یو وارې رازک سه اوس مونږ وایو چې ته یو وارې بیا وکړه چې غړم غړم مونږ وایو چې زه خیر دی دا ظلم مړاوت بیته تو کچھ کیسې نه دا ماشومانو کې د پېښور کې زما تجربه شوې چې زمونږ په دې اپریدو کې چې ماشوم ته ښځه دعا کوي که نه ماشوم ته اپریدا یې ژبه پوهېږي نو چې دعا ورته کوي او د ماشوم نه ډېره خوشحاله شي نو ته چې بچی اخلای دی راته سترکه چې ګازارې خرنجاوې د اپریدو کې د ګازارو او دا ټیپر چې دي نو د دې ډېر رواج و پخوا خو اپریدي بادشان دي او پخوا سپیرو که نه د خپل اپریده یم نو غزل به چې ویلې نو دا غزل به ویل چې ارمان دی پېښوره تا کې څه ډېر نعمتونه دي سین شارې دې مولې سره دې ټیپر لکه لولونه دي ارمان دی پېښوره تا کې څه ډېر نعمتونه دي شین سارې دې مولې سره دې ټیپر لکه لولونه دي ټیپر لوی نعمتو په اپریدو نو چې ماشوم ته به دعا کوله نو به چې بچی اخلای دې را تستر کا چې ګازارې خرنجاوې ګازار خرپولو ته وایي که نه کچ ناری کې چې داسې خورې نو ما وایي چې دا دې خلای دې را تستر کې چې ګازارې خرنجاوې زمونږ مشره ده دغه ده هغې متعلق څه ویلی شو خدای دې درته مبارکه کړي دریو کسو نه ځان نه پټېږي یو ډاکټر نه یو دئی نه او یو ملا نه ډاکټر دې هم د اپریشن په وخت کې هر ځای وګوري ګوري دي که نه ګوري دي که نه دا سومبای د دانه خطرې ډاکټر دې چې اپریشن کوي ګوري دي که نه دیخوا وګوره یو دئی دئی چې ښځې لنګۍ ګوري یې که نه او ملا دې په تخته باندې دا ډاکخانه وګوري درې کسو نه ځان نه پټېږي ما ته معلوم یې معلوم زما مخکې به د تورې خبرې نه کوئ په کواټ جیل کې را سره یو و ما ته وایي چې وای ملا صاحب هغه به هم راځي چې زه بهر وځم مال چل څه دی ویل کور به مې بچي ناست دي او ښځه به مې خړ خړ ګوري چې څه شو څه په قهر اخته یې ما مال ښځې به دې تورې کټوای در پسې ماتې کړي کور دې وران شه چې ته تېرا وتې اختر راغې اوس پاړي پور جیل کې زه لګیا یم جامو کې پرتوغا خچوم چې اختر مونځ به کوو یو راغې نو ما ته وایي چې څه چل دی لکه ویل ته لا جامې بدلې دا د اختر ورځ وګوره دا د کور مینچې وریجې وګوره او دا زمونږ جیل وګوره تاسو ټول هغه بهو یی که نه یی زه یو موټر کې سورم چارته دې ته تلم نو یو زړه ښځه اوس په سړک منځ کې داسې داسې کی نو ډرایور داسې خوله ور وویسته ویل بچه جرابې
نہ زڑا ورتا ہوئی تی مئی جو رہا بابا دی موری خدا دی زوانی کٹے کا ز جو رہا بائی میں دا خدا اس دا وہ سر لسو کالوئی ما نہ جو رہا بیو گو رہا بیا دا زڑے گو رہی کہ زد دروغ ویم راشی دا گیر رہا نکالا کئی پلا رہی کی چی جنج روانی او دوپڑای ور سر ناشتی دے زڑو لاس رئیس نہیں کنا دگا دگا کئی کنا کئی دا مونگا دا دغا دغا وی اکو بکو سرسندکو غوامی لارا پترا پکو اباسین چپی چپی ورطا ناس تا درخانه سر غوڑا ولی توتی ورطا تارل لی توتی پا و بوٹیت علی سرنگ دا بلائی دا اسپنی گولای بیت شیشو دا به نظیر دی وزیر ازمائی نکوزا کا او پا دی مالگو مندی سرک باندی بروانی پا ایمانی اسو گورتا ام گورد ٹماٹر گران شو ٹیپر گران شو کچالان گران شو پلانے شے گران شو اس واورا پنسن دے پدیم ٹیکسو لگے دو الحمدللہ یا اللہ نور زیاد کی امین کر کاپائے دا لکانو دا پدیم ٹیکسو لگے دو دوائیانی دکان دے دوائیانی پا بوتل باندے با دویم لیبل لگے دلی چے سیل ٹیکس پانچ روپے سیل ٹیکس پانچ روپے اسی بوتلوں نہ دے پنزو روپو بوتل راشی پاتیاو نبے روپے شو اسی نبے باندی دے پنزو روپو بوتل شو دا ٹاٹکی مزدوران پچاس سٹھ روپے ورز علی معشومی بیمار شی درے سو روپے دا ڈاکٹر فیس او دا درے سو ورتا دا ویو لکی چی دا بجلیگر مولا دکان تراشی دا ویو کونے وران اس بدا چوکاڑی دری سوارانا ڈاکٹر واغستے زیم خور دیر خکار دے تم ووٹ لے تلی وی تم ووٹ لے تلی وی سمکار دے کٹ کی مار استاست سنگ ہے پا سرک بچنگ گڑی دے پا ڈیٹسن کے بچنگ گڑی دے پا لارے دپا سب ڈول کی تا چنگ گڑی دے دا کارو کا ویجیو بشی میں چھا اس دن پرتو گو باسمو پا دے سرک دیرا کاغم پا خدای باورو کا چی دشپی بجلائے والا راواز کل چا ٹرانسفارمر کم زے کیوں لگو دشپی زب تالا ووٹ در کم زبتانا خز عالم سم شای سم کسبا الیکشن شو بیا بمو گورم ما چی کم ممبر پا حق کی تقریر کرے دے دا سی بمی دلا سعود رولو ما چی کم ممبر لتقریر کرے غاڑو خدای پاس کرے ندے دا شکر دے کینی اغت خبی سر بمی چکول چی دا سی بمی ادرولو چی ادرے گا پا دی یونیورسٹی کی میں دو ادرولی تیرے کئی کلیمی مال تیرے کئی کلیمی تیرے کئی مالو آئے چی پا مونگ دے خزے پا درے کانی تلاکی چی مونگ بتختو نا ویل پا مونگ دے خزے پا درے کانی تلاکی تختو بنا ٹک شو دا خدای شان تا گورا مال بیا کلیمی تیرے کئی چی دا بنے ویم چی زب دا ہوکم بے نظیری یہ پوسٹر چاپ کرے ہو چی ہمارا عزم غربت کا خاتمہ ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کے وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے التا سخدے والے ہو گئی التا پہ بم کے والی زی لٹوئیے لاندی مونگ غرق نے کی پوشوے وہ سب پتہ لگی او دلی کا راجہ مویا کوئی رونے والا نہیں مونگ خود دلی راجگان لیو پا مونگ خود جڑا والا ہم نشتا پلاور کے جکمہ دماکہ ہو شاگی تا خبری حکومت سے اعلانو کو 30,000 روپے مڑے ور کئی او 10,000 روپے زخمی ور کئی حکومت ورطا دا اعلانو کو 30,000 روپے چکم مڑے دے غلطی سے در لعنت پاغا چا زما زوی او زما رو رو زما خزا او زما بچی با پا بم کیوالو زی زب 30,000 روپے علم زما پا ونی پیڑای دے نالتی خدای دے زما کور روان کی چی زب 30,000 روپے بعد خپل مڑے خرسو دا اغا شرم دل قوم دے دا اغا زلیل قوم دے حکومت 30,000 روپے ورکی جی خیر دے کبم کیوالو دے خیر خیر دے جی شہید شو شہید نلم شہید شو دا خبر زمون چی دی دا افسانی دی لکہ دا افسانو کتاب سڑے دا شپی خوب نورزی
او دا افسانو کتاب گوری او زړه په خوشاله دا افسانی دی تاسو راځي او مونږ وایو تاسو اوري لکه په خوا به خزو په کورونو کې جنگنامه ویلې نو خزه به ورته راټولې شو او جنگنامه به ویلا نو یو خزه به جنگنامه ویلا او نور خزه ورته او د شیاو ماتم خانی ته ورشه سکینه پیاسی مر گئی دی اور دھٹول نیتی تا سو پوئی شوئی گڑے گئی ماں خبر تا خواک کیے دی گڑے گئی ماں زا تا تویم چے امام حسین دا سے تویم زندہ باد تا پا ایمان ہو آیا پختو کے در سرا خبری کوم مولانا صاحب جب اردو آ کے دیشی تاسو پہ پوشی بھی نہیں پختو کے وائی چخیٹا دیو پر سی دلی او ٹیزونا بلا چی دا دخیٹا کی نی خیٹا ستا پر سی دلی او ٹیزونا زا چو نستا خیٹا کی نی چی سو پوری تا پخ پلا ٹیز نی چو لی دیکھو گورا دا تاسو پی جنم دا دا پولیس والا دی دا کلا کلا ما تا وی دی لک خطرہ دا پلانے دے مال ما دا قوم پی جندلے دے دا انگریز جوڑ کرے قانون پا پاکستان کے دے ہندوستان تا سرا آزاد شوے دے خپل قانون دے چین تا نرستو آزاد شوے دے خپل قانون دے اگا میزائلی اس جوڑ کری دی چھے 15,000 میل کے بڑس کئی امریکہ پا یارا کرے دا منگ یو غورش دغا جوڑ کرے دے خیال دا غوری میزے لگا سے شہ دے لگا دا پٹاخو ڈزی نہیں دا معشومان دا باد پاخبار کے غوری میزے غوری میزے غوری میزے دا دے سے چلو یو دم رسوٹا غل چاکڑی یو سڑی ہوئے لے چو ہوئی دا خو بڑیر تیزونم پیا چولی نو دے پکی ناستو ٹر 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 دا سکے لکا ویلے دا سوٹا میں اکڑا ویلے خوار چھے غل بلچا کڑی اوٹی زنہ پیتا چھے غوری نیجے غوری نیجے غوری میزائل تاو گورا دا دی دی شکلو نا تاو گورا ایٹم بم تاو گورا دا دی دی شکل تاو گورا ایٹرو جم بم تاو گورا دا دی دی شکل تاو گورا ننتا سرک جوڑو لو چل ندرزی کوارٹ روڈ ہائیوے جوڑی گی دمرا دمرا چینیانی ورطا روستی دی کنا او دوی تو جو ہے دا سوک دے سپرنٹنڈن انجینئر ڈنڈنڈن انجینئر بربربر انجینئر دی انجینئرانو تروسا سرک جوڑول ندیز دکڑی دلتا یو بلا میکمدہ پی ڈی اے ورطا ہوئی چھے دا ٹاپ گن کا پانی پا دے کرا جمع کڑی دا ٹاپ غلو گن کا پان کا دیوال لچونہ ورکے ربش کانون دلاس کے واغستو چونکے نقشہ دی جوڑا کرے دا اور سارا مجسٹریٹی سیبا اور سارا پولیسی مانا خدا تا گورا چونن قانون دی لاس کے واغستو قانون دی خزا خوچی بیا خیال کوا دا میکمی یو میکمہ ما تو خایا یو میکمہ چاگا پا دے ملک کی دا قوم او دا ملک خیر خواہوی شتا شتا لکا یو میکمہ ما تا کلا کلا سوکوئی چی تا دا پولیس بد نوے دا پولیس نو مال پولیس کے نظمات رشتا نمی ماماشتا نمی زوشتا نمی پلارشتا خو بد زکاوے ما چی زد لکو روپو غلطا چنشم ویلے نو دا پینزو روپو غلطا ولی بدوے دا سیدھا کرنا نو آگا رض میں یومی مجلس کی ہوئی مال دا بادر و ملک شاہ دام راو علی پی خورتا چی دشپی پا دی کسو کی گشت کئی کنا آسی سکی چی ناس کی سرحدات کا پی ساتای نو تاسو کم سرحد کی تورا اکڑا کشمیر کا معاملہ بھی زیڑے باس آئے گا میں جب امریکہ جاؤں گا نا تو کشمیر کا معاملہ بھی بیگ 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 شرمنو شرمنو کشمیر کا معاملہ بھی زیر بحث آئے گا 500 کالوں شو
کشمیر کا معاملہ جیڑے باچ آئے گا دوبرا گندی کشمیر مان اگست بنگال در نکٹ شتا سو ستورا اکڑا ستورا مکڑا نیم پاکستان در نکٹ شو کشمیر پا پنزوس کالا کے تا پی سونا خلق مڑکڑا تا ستورا اکڑا پا کشمیر نارے تکبیر نر مولا پختون مولا غرق شو نر مولا بیڑا غرق شو دا پختون مولا بیڑا غرق شو دا بجلی گر مولا بیڑا غرق شو چه ترو سپوری پا خدای قسم که استورا اکڑا استورا ورشی پا کشمیر تاسو بنا ویلی چه سل پاپڑ دا یو لور ویلی بم کنا ننگا پاپڑو در نه کشمیر قبضه کرده ده تا خوی تیوالا اندوستان تا سرا آزاد ده نن خود کفیل ده نور ملکون ده دنیا و گره تا با طول و مرد خیرار امریکی خدای ده و بخا پا خوابم بی خیرار لندن برطانیه ملک الزبت خدای پاک ده دیره دیره خوشحالک طول و مرم خیرونه وقتی دی تا می بلا و رزوی پا آرام که نه ولی ولی مال گیدر تا چاو ولی چی دا چگی ولی ولی اگه ورتیل خلق یا روما ول دا تیزونا ولی اچه ول زوم یا ریگما پا آرام که نکل یو تیلیفون که دا با جی چه چل کیگی دا با چه چل کیگی وزبا پا منس که ناس دیم ول با بی دیگر بولا چه با که مرشی خدای دا طول پی خور مرگی کنو دا دا سی ماوی چه ده مسلمان نظمه دا توقع نشتا چه اغا ده امریکی نوم بیاو ده سوالی شتا خاص کر ده غور غور چی دی ده ریگمال کری چی دی ده ده امریکی نوم بیاو ده سنشی اغسته آن پا خدای می ده یقین ده چه بش با خدای کباب کئی او خدا به مسلمانی گی او زبا مشرف تا نکاح تارم چراشا ایو خوزان سر گرده یو ور سر بلم بونده دا چه ده دغیم در تا نکاح تارم زکا چه خلق یو خزو نا پا منده دی یوی نا پا منده دی ویا لکا کنا تم تی پا منده ننو گو رای ننو گو رای ستا دا پیخور شادی حالونا دا لوی لوی پختانو منگا پختانا منگا پختانا منگا پختانا اغا پکی پا شادی حالونا کیوی کنوی سڑو سر پا یو میدرو تای خوری کنخوری چه زما خزا ززان تا پختونویم او زما خزا پر بی سڑی سر پا میز روٹای اخری زما پا دغا خزا دا ٹول پاکستان خروا چو دا نندا سے دوس ملک شو کم جمع کے چه در سر اغا سڑے ولاری چه خزای پا شفی مارکیٹ او پا کوچی بازار کے شاپنگونا کئی پر دو سڑو سر وائی پا ایمان دے بازار کے ایک پا رہے ہیں دفع کر ایک پا رہے ہیں ایک پا رہے ایک پا رہے ایک پا رہے ایک پا رہے دیما دیگر ٹائم کی تاسو گوری ایو دکاندار وقت چھو چرتا ویری چیچے جا پھوسی اگے لنگ ویری پھوسی تیری ماں سی میں تا جا 14 سال دیا میں ان پھوسی ہو گئی ہیں تا پھوسکا ہی دی کنے تو لا اورد دا خدای دا عظیم غا دا پاکستان حکومتا کدی پزڑک دا نئی چه دا پاکستان خزی با پا کورونو کے بندوم اللہ دے دا زیاولک بندے پاسمان کے ٹکڑے کا دا پاکستان خزی دمرا لرے لارے ہاں آسان چل دے یو خزا کد متبر نوے دا غریب خیر دے دا کابلائی پا دے گیٹ کے سر لان دے افپے پاس ورندو ما او اعلان کم چه کم خضا بار روو تا دا بے حالی کرانا خضا روو تا گیرہ میں کلکے
خو پوی دی چې په دبل دین اوریدلې ما نړۍ دبل دین دی هغه ورځ ناست م دی تیکو والا د زوی جنگ تیرېدو نه تیکو والا ورته ما ته یې داسې وکتل و ستا مال پ نو بیا مې ورته وویل مالې لکه مبارک شاه د زوی واده دی ویل بس هغه رامیانو هغه ډولکې هغه ګولو مال یو شوق مې وشو خو دروتی نه شوم ویل څه مال بس دا مې شوق و چې دې ډولکې ته ځم لږ ګټ شمه چې تاسو جنګ تیریږي که نه چې ځم لږ ګټ شمه ویل ولې مال د ډم قوم امام هم ډمي زه ستاسو امام یم چې تاسو ډمان یې نو زه نر پاتې کېدی شم ستاسو ټول ودونه لعنت دی په پنځه پنځه زره روپۍ ورته موټر سجاوئ شالا دی کې بس صحیح ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې او ورسره دوڼ دوڼې ناستې مخې زه چې په مال دکان کې ناست یم او دا موټر راباندې تېر شي نو مانه دا رایاد شي چې ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې بیا زمونږ یو اشنا دی د هغه وادو نو بینډې پرې راوستې مالکه دا دي سارام توپ کړی دی ویلې مور مې وی چې اخیری دی دی اخیری زوی مې دی چې له ګرمان پې وباسم وای په دغه مور ته سټکورې شي دغه زړې خدای په ګرنیټو لګوه نن زړې چې څومره ورانی دی اوس خو بله مزه جوړه شوه د سړو پتلون ارتی او د جنکو پتلون پتلون سټایل نا پنڈای پکې راوتی او پتلون سټایل پرتوګ نن جنکو جوړ کړی او دغه ډیپو دی دیکھو وګورئ دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی نن تاسو پچم میں آنی دا پتلون سٹائل پر تو گنے چنن خزو جوڑ کر پدے میں آنی تا پر تو او دا دا دے دے دا دے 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 ترا وستو چې رستو دا ډولکی په کې ښکاري الکانو پتلون دومره تنگ کړو چې هغه هم په کې رستو دوپړی هغه گئی خزړې خزې خو غټې شوي که نه نو دا چلې کړې او دا دغه دومره دومره ای ده ټیلټیز هغې ته دا سپینګیری ډېر ګوري سکے نن ٹیپر دا سبزی دکان تودرے گا پختنا ہو کر بینڈے گورا بینڈے سار کڑا سبزی والے نے سب بینڈے پسو دی وہ جی 60 روپے کلو منڈائی کی دی ملتا ہے وہ وڑا وڑا زان کے منڈا مونگا بینڈائی نہ کرو لو لو ٹینکر ڈکی گی او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سے سرم دا سکے لکا سوک کے حملوں نے کی بے دا نرے او غٹ تک گیر ہم دا گا نرے او غٹ لے تول آرام توپ پتا سکے تول آرام توپ پتا سکے دا دی سٹیج تا دا خلق رسول انتا سو دی کنے سبا د ناظمانو د کونسلرانو الیکشن بیا شروع کیږي تاسو بیا را پاسې ډولکی به دګوئ پلانې زندہ باد پلانې زندہ باد ادې یو دومره کونه دا مخې سر مخکې دی او کونه رستو دی پلانې زندہ باد بیا به سبا ولاړ یم تاسو مونږ ګرمات مانه دی وټور په دې 50 کاله کې دې څوک وایي چې ما چاله وټور کړی ما ته پته ده نزا ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی اور گرپیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن
ز خودی د خاور تیلو ډیو نشم بلوله او د شاهانو بنگلی کې د چراغان جوړ زدی پسوی ګیس روټای نشم پکوله سوی ګیس 8% نور ګران بجلی 8% نور ګران پیٹرول 8% نور ګران مطلب دا دی چې دا غریبان د خانه خراب بچی چرته پرشتہ کین کین او پسو زکای کین کین چرته پ مزدا کین کین او شاہان الا 28 وزیران الا پ مرکز کے پا 28 کروڑ باندے موٹرون راغلی یو یو موٹر پے کے کروڑ روپے باندے یو یو موٹر تاسو باندے ٹوڑا اور دے ام گرزائی چخی بنگے در باندے ہوئی تلار شے دے سپی غوندے پا سوڑا کے ننوزی او خان چے دے لار شے پا بنگلہ کے سم اوس دلونو دو آدھا کارڈونا ملیان چاپ کئی ملیان پا کلی کلی چے میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے نورو لکا آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیڈا بادا یہ اور آبان اعتراض کو چتہ زما دلور نکاح ترانے لی بات سال لور دسو کالو ہوا ویل دو اول لسو کالو من اگا تکڑا ہوا منا مال کا معشومہ دا دعا ضرورت تے والا آخو لویا بورا ہوا زمون خزی اللہ پاک بھی تد چرگ مرض راوی خدای چ کلا و با رضی اللہ دے دا پاکستان پا خزو راوی تولا مین کئی خدای کزمون مور و خور پا کیوین با خزا پا کیوین خدای دے دا چرگ پا مرض مردار رکی سڑی نرے و غٹ تکبیر پریدا بارام کین دا وقت نرے تکبیر و بیاروس توی سمدی وقت کے دی سڑی لاؤ دب رات ہی پکورنوں کے او خزی بیا دس ہی کنی بالکل خدا دے کو روان کنو دے پوزے ستر ڈیر ضروری ہے جدا پوزا دے پٹا کڑے دا سب ہے دا پاکستان بس سوک سوک جاڑی غریب بجاڑی دا غریب دا سور بچے چی دانن پی بجلی اس چا چٹرا کو چی بجلی مہنگی ہوگی ڈیر شکر چی خدا پاکم دا پکی لاندیم کی ننے سوئی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے چی پا سوئی گیس روٹائیم پخا نکریش اس در تا بمبو تم میٹرے لگی مبارک شاہ نور ملک ٹوڑ